مونګورا اکثر خلکو ته او د چور کینډیډیټ جوړیږي او د مو در په در زلیل پلیل د علاقې د مسایل نه ته جوړ دي دا صرف پر صرف دې وجه نه چې دوی کله مونږ د پارټي په شکل کله نظریې په شکل کله قومیت په شکل او کله د کلي مشر په شکل او کله د پیسو په شکل مونږ اوټونه اخیستي او مونږ ذلیل کړو صرف دوی ته خالي چې ایم بی اے کار دا نه ده چې ته کاروبار وکړې والله بلا دا چې څوره ایم بی اے ګان جوړ شوي دي دوی دوباره بل ځای کې فارن کې نورو ملکونو کې د مونږ په پیسو کاروبار شروع کړی دا ټول ماته معلوم دي او یو یو ایم بی اے دا داسې معلوم ده چې پردي دي این جی اوز هند پمپ بیا په 75,000 دوه ظالمانو پاس کړي نو دې وجه نه دوی سره مونږ مقابلې ته راوتي اوس دوی دېس فیش ته کېناستو چې کور په کور ښځې ګرځوي نشانې ورکړې پرورو ته سورګل کې ملګرو وویلو چېره نشانې ګرځولو چې تاسو ووټ دلته واچوو د شرمو شرمېدلو دوه دوه درې درې ځلې جوړ شو بیا هم نشان ګرځوو تاسو دې لکې دا صرف پر صرف کاروباریان دي دو تجارت کوي تاسو په لیدلې وي دا کرونه روپۍ دې لپاره انویسټ کوي چې موږ به دینه انکم راوباسو لس ګونه زیاتې رولې ګټي به دا کاروباریان دي ګوره دا د خدمت نه دي قاعدو خدمت دا د خدمت لایق وي او دو خدمت کولی خدای ګوا ده که کوهاټک که د اسپتال نه دي سوزک واډه جوړوې دا شرمېدلې نه پوهېږي اوس هم ټولو ته ولاړ دي زیم قسم نه دا په سوپو ویشتن په اویو ویشتنې دوی استقبال پر کار ده ای مو والا اوس هم د مو والا د کیڑې هسپتال څوره مشینري ده او ټوله په بنو کې پرته ده دا شرمېږي نه تو اوس هم په کوهاټ کې د اسپتال ایما د کوهاټ د اسپتالونو دا حالت ده چې ما مشینري ایما والا فن نیم نو شیرې ته ځي دي دا ویلې نه کیږي خبري 70-80 کروڑ نه پاسه رویلټي فائدا دې حال کې 30 کروڑ رویلټي فائدې ساره شي نه کوي کار اده سینا دا ظالمان څه به کوي دا ظالمان ارزې کې وزیرانا ته پوزیشن جوړ کې نو شیرې ته ورسوي او نو شیرې ته رسوي دا زمين بچي دې ته راوړي ایمو حالات ویلې تاسو لاړ شو دې کې ډېر دي لچی او دې شکردارې کسان راغلي دي تاسو لاړ شو اوس هم ګورو دو سبعینا د گئی پورې خري چلیږي صرف پر صرف په بر اوړي ورچی کې نه راو درې څلور څلور ځلی ان بي ګان جوړ شو نو د رزل بچو چې تاسو اوس پورې یو او بو مسله حل نکړه قسم د چې دا او با دو کا دا دې حلقې سره یا دې عوام سره مخلص وي دا او با دو خوشالګر نه راسوي شو خو دې کوم ته کوي تکلیفات مې برداشت شروع های کورټ ته یو لزالی په اتوارې زم های کورټ ته لاړې های کورټ ته هر ځی ته لاړې صرف پر صرف په تاسو ځا ته یو ستلې چې تاسو ما سره ویلو چې څوک دې ته په غوړو نه کیږي په دې کو پیسې واپس مرګ مې قبول دا ټوکړې ټوکړې نشم خو کله کله ما سره کې دا غا نشته چې زغ پلا بزتی یا دې کوم بزتی زبرداشت کو ولله کې برداشت شو تاسو ته یو کیو ریکوست کوم چې دې پیرا د دندل د دندل نه اوزو چې زه پلانکی پارٹی سره يم اما تل تالو پلانکی تنظیم سره ده یا پلانکی قوم سره يم زه لاچی شکرداري خلکو ته سوال کوم چې ګوره ټول عمر تاسو په قومیت موږ واچولو او ټول عمر تاسو چې موږ کله راغلي وو موږ تاسو خوشحال کړی وو تاسو ته مولا منډه کړې ده دې پیره تاسو دا پریدو دا نه اهل دي کدا اهل وه خدای گواذ که زه پداس کی ویلاړ او ما خبرې کړې او زه ټول ته ویلاړ ان شاء الله چې څور رنه کیږي نو موږ شپالې دلې دا نو مو ویلې دي چې دا نه وخت الله گواذ چې ماته دس دس ټیم راغلې قسمیا ویلې چې ما د شپې په جامو کې پروت او ما ته ټلیفون شوه خط بدل پر دوک مې بدل چپلې ویلاړ او ما کس ولا کار کړې ما الحمدلله چې د خاورې دورا وفادار یو چې ان شاء الله ان شاء الله زار پزان دورا برسال چې ما نه په زیات سره دور دی خاورې غلطي او دی خاورې دی پرابو وفادار نه مو انشاء الله